السلام علیکم ستړي مشه وخت مو په خیر پامبره ګرځوم یوه تازه خبر ته چې همدا شیبه مو ترلاسه کړ. طالبانو د اوربند په اړه د ولسمشر غني غوښتنه نامعقوله وبلله. واصله طالبانو ویلي په داسې حال کې چې د دوی بندیان د کرونا وایروس له کبله په زندان کې په خطر کې اچول کیږي او له امریکا سره د صلحې هوکړه په بشپړه توګه نه وي عملي شوې، د اوربند غوښتنه معقول نه دی. افغان ولسمشر محمد اشرف غني پنجشنبه پر وسله طالبانو یو ځل بیا غږ کړی چې د افغانانو له غوښتنې سره سم د روژې په میاشت کې سوله اوربند وکړي او د ده په وینا له افغان وژنې د لاس واخلي. ولسمشر غني دا غوښتنه د روژې میاشتې د رارسېدو په مناسبت په خپل پیغام کې تکرار کړې ده، خو په قطر کې د طالبانو د سیاسي دفتر ویان سهیل شاهین پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي د ډلې له امریکا سره یو جامع میکانیزم ومنه او د امنیت شورا او نړیواله ټولنه هم تایید کړ. د اوربند غوښتنو ته د طالبانو غبرګون. طالبان وایي چې له امریکا سره د دې ډلې په هوکړه کې هیڅ داسې څه نشته چې له افغان دولت سره د خپله جګړه ودروي یا یې کمه کړي. د دې ډلې ویان ذبیح الله مجاهد بي بي سي ته ویلي امریکایانو له دوی سره پر خپلې هوکړې پوره عمل نه دی کړی. په وینا یې د هوکړې له مخې تر اوسه باید افغان دولت 15,000 طالب بندیان خوشي کړي وای. نوموړي وویل د جګړې پر درولو یا کمولو به بین الافغاني خبرو کې بحث وشي.